بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دی. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اوایا زه پناه غواړم د انسانانو د رب، د انسانانو د بادشاہ، د انسانانو د حقیقی معبود، داغ وسوسه اچونکو د شرنا چې بار بار واپس راځي، چې د خلکو په زړونو کې وسوسه اچوي، خواکو هغه د پیریانو نوي او که د انسانانو نه.